في وجوري. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم هیوادوالو، دغه د صلاح الدین رباني او د احمد مسعود او د دې تلوالې دي مشرانو کورونه دي، دغه کور هم د دوی دغه ځای چې د شرابو یو مرکز ده، فکر کوم دلته یې هر ځای کې لیکل کړي دي. او دغه ځای چې د امریکا سفارت په څنګ کې، د دې طرف ته د امریکا سفارت ده. دلته دا یو واخلو. الله دې موږ دې الله دې قهر نه وساتي چې دلته په موږ یې الله غضب نازل نه شي. دا یې وګوره، دا وګوره، او د هر یو سره یې خپل خپل نوم شفر لیکلی دی چې دا دغه شراب دي، دا دغه شراب دي. دغه کارټن دي، دا هغه شوی دی، مطلب سیل شوی دی. دغه وګوره، دا ډبیو کې، دا ډبی ماډل شراب، دا دلته په کارتنونو یخي دي. او دې خواته دغه